राउटर खो ओस एक्सेस कॉल शो का ना सर्चिंग के लिए राउटर के यहाँ पे हम जो के एक्सेस को हम तो किसी राउटर एक्सेस का राउटर द पर अवल ज चरता लाणो पुटी सीरियल ओपन राउटर सा शो सही है गोरा राउटर एक्सेस शो यही पासवर्ड वर कडे दे सिस्को चलो पासवर्ड कारो सही दे the right erase or confirm reload confirm मस्त उकड़ल मखने कार में रिसेट को सही दे ये तरीका बा टाइम दे रहा था जी वो पाकिस्तानी तरीका खाना था हाँ सही है हाँ इंटरनल कंपोनेंट्स ऑफ सिस्को राउटर पटोलोनो अव्वाल जमुंग सरा सराजी प्रोसेसर कार स्क्रीन बल दे जमुंग सारा नंबर 2 बांधे रैम नंबर 3 बांधे बल दे जमुंग सारा एनवी रैम नंबर 4 बांधे दे जमुंग सारा फ्लैश और नंबर 5 बांधे दे जमुंग सारा रोम मेजर चे कम गोरा कंपोनेंट्स का ता उगोरे दलता दा जमुंग सरा द सिस्को राउटर मेजर कंपोनेंट्स दा पावर सप्लाई दा इंटरनल सही दे दा फ्लैश लगे दले दे दा रोम लगे दले दे दा रैम दे और दा प्रोसेसर दे सीपीयू चे मुंग वर्तवाई सही दे उस टोल द आईटी स्टूडेंट आन तकरीबन क्वेश्चन बस्ता सोना काउम प्रोसेसर प्रोसेसर दस द पारा यूज की व्हाट इज प्रोसेसर डेटा प्रोसेस नोट पूरा सिंपल बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर कावल दी बुक्स तरफ तान मजे जान क्लियर करे पर इंसान से प्रोसेसर चरता लगे दी हाँ ब्रेन सही दे द ब्रेन अमुंग सकारा खाली डिसीजन मेकिंग का वो का न का सही दे कम आइडिया राशि मुंगे प्रोसेस को ये गुर बिया फैसला वाखलो नो सेम गोरा प डिवाइसेस रे आगा कस्ता लैपटॉप ते आगा कस्ता हर आगा डिवाइस से पाइटिक से कार कई सही दे कम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस दी पगेक से नन सबा जमुंग सरा सराजी प्रोसेसर आ जमुंग सरा डेटा प्रोसेस का वले शी जमुंग कोड जमुंग डायरेक्शन रीड का वले शी पगे बेस बांधे दाए यू डिसीजन मेकिंग कई सही दे ब्यामुंग वर्ता वले चे प कम डिवाइस से प्रोसेसर लगे दलीवी अगे तमुंग कम टाइप डिवाइस वायु इंटेलिजेंट डिवाइस वर्ता है सवरता वायु इंटेलिजेंस और जब कम डिवाइस से प्रोसेसर नहीं भी लगे दले अगे तमुंग कम टाइप डिवाइस वायु नॉन इंटेलिजेंस हब खो मोबाइल दे चरता हब जमुंग सरा नॉन इंटेलिजेंट डिवाइस अगे न डिसीजन मेकिंग का वाले से न डेटा प्रोसेस का वाले से यू सिंपल बस प्लग एंड प्ले वाली डिवाइस नो जका हब नन सबा नहीं यूज की दा हब पजे सही यूज की स्विच यूज की सही शो उस प्रोसेसर जमुंग सरा सशी द पारा यूज की डिसीजन मेकिंग द पारा डेटा प्रोसेस का वाले द पारा बल जमुंग सरा सशी दे रैम बल जमुंग सरा सशी दे रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी दादा सदा पारा यूज की संगा सीपीयू सही दे प्रोसेसर का डेटा होते हैं टेम्पररी रैम ठीक है सही है वेल रैम जमुंग सरा कम यूज की टेम्पररी स्टोरेज का सिंपली वाश मंग वर्ता टेम्पररी स्टोरेज दे परा गोरा चे कला द डिवाइस ऑन की चे कला द डिवाइस ऑन की नो द दे चे सहम रवान दी पर रन टाइम से आ चरता रवान दी पर रैम बांधे रवान दी सही दे कम टेम्पररी कॉन्फ़िगरेशन दे जमुंग द हर सब बांधे रवान दी पर रैम बांधी सही दे लिदली बा मूवी चे चरता हम पर डिवाइस बांधे ज्यादा बोझवा चाहे नो
ډیوایس ټک شي کنه شي ټک ځکه چې د ریم کیپاسټي هم دومره نه چې د زیات سيزونه افورد کو او ورته وایو نه چې PUBG نه کوي ریم کم دی دا څه کنه دا سیم په فیوچر چې کله تاسو په دې سیستم باندې لکه غټ لیول لیبونه جوړای بیا به تاسو ته هم د څه ضرورت راځي د ریم ضرورت بیا به په 4GB ریم کار نه کوي څومره به لګای 8GB 16GB صحیح دی نو ټمپرری چې کم کار وي هغه په ریم باندې سٹور کیږي چې کم په ریم باندې زموږ کنفیګریشن سٹور کیږي په سیسکو کې هغه ته موږ کم ټایپ کنفیګریشن وایو رننګ کنفیګریشن صحیح دی وګوره یاد لرئ دا هغه کنفیګریشن دی چې صرف ټمپرری بیس باندې دی هغه کنفیګریشن چې کم تا کړی وي هغه به چرته سٹور وي په ریم باندې خو ان کیس دا ډیوایس شو آف شو یا ریلوډ شو نو د ریم ټوله ډیټا بس شي اریز باشي ټوله ډیټا بس شي اریز باشي نو په ریم باندې چې کم کنفیګریشن دی صرف رننګ کنفیګریشن دی هغه پرمننت سټوریج نه دی اټ ا ټایم صحیح دی فی الحال که زه د راوټر ته راشم ګوره دا راوټر بالکل فریش دی کنه دی که زه نو ورکم راوټر به ما کم موډ ته ولیږي یوزر موډ ته به مې ولیږي اوس دا زموږ سره راوټر دی ګوره انیبل config terminal host ने मा सकड़लो host ने मा चेंज करो का नमो कर चेंज exit शा command वर्क का show running configuration the RAM configuration का तलो command से दे show running configuration enter का दा उगरा दलता टोल configuration ता तखकारी का नखकारी चे कम changes दे कड़ी का पासवर्ड दे लगावली हर से दल तखकारी खुदा कम कॉन्फ़िगरेशन दे पर रेम बांधे दे कचरे दा डिवाइस डिसेबल शी कॉन्फ़िगरेशन बादे सशी खत्म शी उस तवाड़े چې زما سره د چکم کانفیګریشن دیتا پر منټ سٹور کیږي چرته سٹور کیږي پر منټ سپوز کا ما کانفیګریشن کړی دی نو دا ډیوایس کا بند شي نو پکار دی کا دوباره ان کیږي نو ماته زوړ کانفیګریشن اویلیبل دی هر وخت نشه کولای ته کانفیګریشن نو بیا وګوره بیا به ته دا کانفیګریشن د دې زینا سیو کې چرته بای کې سیو بای کې دا به چرته لاړ شي د دې زینا به شیفټ شي چرته به راشي ان وی ریم ته اوس ان وی ریم شي زموږ سره کم ټایپ سټوریج دی پر منټ سټوریج دلته پر منټ سټوریج دی او د پر منټ سٹور کانفیګریشن ته موږ وایو سٹارټ اپ کانفیګریشن کم کانفیګریشن سٹارټ اپ کانفیګریشن صحیح دی چې کم ستاسو سره پرمننت کانفیګریشن سیو شوی دی از موږ سره چرته سیو کیږي ان وی ریم شپه زموږ سره کم ټایپ کانفیګریشن وی سیوډ کانفیګریشن بدل کړي پریم شپه صرف څه شیو رننګ کانفیګریشن خو سیو باندې ټمپرری باو په ان وی ریم شي اوس ګورا کزه د راوټر ته کمانډ ورکم شو رننګ کانفیګریشن ورکا دا ګورا موږ ته رننګ کانفیګریشن ښکارا شو کنه شو او کزه کمانډ ورکم شو سٹارټ اپ کانفیګریشن ما تاسو وایي دلته سره تا وایي رننګ کانفیګریشن ښکارا کو کنه کو ښکارا سٹارټ اپ ښکارا کوي نشته دی ور سره سٹارټ اپ کانفیګریشن نشته دی اوس مونږ غواړو چې دا کم کانفیګریشن مونږ کړی دی کانفیګریشن څه شته وایي او چې کم ما د ډیوایس نام چینج کو یا سپوز کا زه پاسورډ لګاوم یا بل ورځ مې کم پورا غنټه کار کړو لاین باندې پاسورډ انکریپټ کول دا هر څه مونږ کړیو نو ټول کانفیګریشن چې کله ته ان وی ریم ته شفت کول غواړي سمپلی سیو کول غواړي به به تاسو کمانډ ورکای رائټ څه کمانډ به ورکې چې کله د رائټ کمانډ وکړو نو ستا ټول کانفیګریشن به سیو شي صحیح دی چې کله سیو شي اوس کا زه کتل غواړم شو سٹارټ اپ کانفیګریشن ګوره اول ما ته سٹارټ اپ ښکارا کېدلو سیرا تاویل ناٹ پریزنٹ اوس ګوره شو سٹارټ اپ ورکا نو سٹارټ اپ کانفیګریشن ښکارا شو کنه شو ښکارا
ټول سٹارټ اپ کنفیګریشن تا کارا شو ځکه چې اوس زمونږ سره کنفیګریشن کما میموري ته راغی ان صحیح شو. سپوز که زه د ډیوایس نام دوباره چینج کوم ग्लोबल मोड ته راغلم او होस्ट नेम को सीलिंग्स होस्ट नेम सको सीलिंग्स او د دې ځین از څه شوم एग्जिट شو د دې ځین از څه شوم एग्जिट اوس دا نیم با پر رننګ کنفیګریشن شي چینج چینج به ګورو شو रनिंग कॉन्फ़िगरेशन सा कमांड मा वर्को शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन इंटर का नो दा उगरा होस्ट नेम सदे दलता सीलिंग्स ते कन दी हो काचिरे ज कमांड वर्कम शो स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन दलता बचेंजी इंटर का दा उगरा दलता होस्ट नेम सदे खान सही दे काचिरे ओस दा डिवाइस बंद शी ब्याच ऑन शी ततबा नेम खान खकारी का सीलिंग्स बखता खान वले परमिन स्टोरेज जमुंग सरा सनेम सही से उसका जिचिरे द कॉन्फ़िगरेशन सेव कम स्टार्टअप से बाद नेम चेंज शी का न बशी चेंज कमांड वर्क का शो स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन नो नेम सा शो चेंज शो का न शो प्ले शो सपोज का पासवर्ड लगावल वाडम पासवर्ड लगावलो तरीका संगावा ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन इनेबल पासवर्ड सिस्को पासवर्ड उलगे दो एग्जिट शा डिसेबल शा और इनेबल वर्का पासवर्ड वाड़ी का न वाड़ी पासवर्ड सो पासवर्ड रागा का न रागा सही है शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन वर्क का दलता व पासवर्ड लगे दली बिल्कुल बा लगे दली इंटर का दा उगरा पासवर्ड लगे दले दे कन दा उगरा दा पर शो स्टार्टअप से बा लगे दली भी शो स्टार्टअप वर्क का दलता पासवर्ड था नो मकसद का डिवाइस ऑफ शी दोबारा वो पासवर्ड वाड़ी नो सर रनिंग कॉन्फ़िगरेशन में शिकम दे परमानेंट मोड बिया को फिलहाल गोरा पासवर्ड बुंग पक्का प्रेम से दे का न दे सेव करे मुन दे काचिरे डिवाइस पदे हालात से सशी बंद शी बेबा वक्तिरा पासी की सब शी बिल्कुल दे दे यो स्टूडेंट हो नो पदे मुंग सेव को बल्कि जब सेव कुम दाव गोरा राइट सर अब सेव शी शो स्टार्टअप वर्का दावगुरा पासवर्ड दलता हम लगे दुकान पासवर्ड खत्मावल वाड़ा संग बा खत्मे की पासवर्ड कॉन्फ़िग टर्मिनल नो इनेबल पासवर्ड कैसा खत्मावे सिर्फ कमांड मख्तासर लिखे नो ओस गोरा शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन वर्का पासवर्ड खत्म शो कानश सही दे उसका डिसेबल शी डिवाइस ऑफ शी बेबा पासवर्ड रहना वाड़ी हाँ बिल्कुल नो द खबर मकसद सो का तस कॉन्फ़िगरेशन खत्माए और का नवे कॉन्फ़िगरेशन का सेव काए बाय मस्ट सही दे जका गोरा द रनिंग कॉन्फ़िगरेशन से पासवर्ड नष्टा टिकता मुंग खत्म करे दी और का तक कमांड वर्क के शो स्टार्टअप कॉन्फ़िगरेशन दलता पासवर्ड स्टा का नष्टा का चिरे जसा कम राइट कम ओ से दोबारा गोरम शो स्टार्टअप सारा और दागुरा दलता हम पासवर्ड से शो खत्म सर यूजर नेम पासवर्ड और यूजर नेम पासवर्ड टोल को खत्मावल नो यूजर नेम ट्राई हो के की पा सही दे एग्जैक्ट आगा पासवर्ड बना वरता खाए सही दे सिर्फ नो यूजर नेम बावर के मतलब सिर्फ नो यूजर नेम बस आओ ओ मख्तबा यूजर नेम मरता वो खाए पासवर्ड जरूरत नष्टा सही दे स कंफ्यूजन हो नष्टा पर देखिए बिल्कुल उस मख्ता जमुंग सरा सशी फ्लैश गोरा लैपटॉप ते विंडो चरता स्टोर की हार्ड डिस्क सी ड्राइव मोरता जोड़ कड़ी हुई अल्ता जमुंग विंडो इंस्टॉल की सही दे
دا چې کوم هارډویر دی د راوټر یا د سویچ صحیح دی د دې لپاره به یو سافټویر پکاريږي کنه به پکاريږي چې کوم ورته او اس وایو اپریټینګ سیستم یا وینډو 11 یا وینډو 10 دغه صحیح دی سیم دی ته هم یو اپریټینګ سیستم خود چې کوم د راوټر اپریټینګ سیستم دی هغه ته به موږ سوایو آی او اس انټر نیټورک اپریټینګ سیستم صحیح دی زمونږ چې کوم آی او اس دی لکه څنګه د یو لیپټاپ یا د سیستم وینډو ابا چرته سٹور کیږي فلیش یو میموري ده لیدلې مو د فلیش دا وګورئ دا زموږ سره فلیش ولیکه زموږ چې کوم دا اپریټینګ سیستم دی دا دلته سٹور کیږي که څه وګورم دا وګوره راوټر هم زموږ سره څه دی او ورسره دلته ماته یو میسج هم راکو سوایی فلیش ریموو شو کنه د راوټر کار ولې کوي د لپټاپ نه چې ته هارد ډیسک وباسې کار کوي ها اون خو دې زما خو ګیلا دا چې ولې بالکل بالکل فی الحال هر څه په څه باندې روان دي پریم باندې روان دي خو کچېرې دا ډیوایس دوباره څه شي اون شي چې کله ان کېږي نو دا هر څه بدای د چا نه اخلي د چې کوم اپریټینګ سیستم دی دا ټول به د دې ځای نه اخلي صحیح دی خو فی الحال ځکه هغه کار کوي چې هر څه د دې نه اخیستي دي د فلیش نه صحیح دی کته کمانډ ورکې د فلیش کتلو څه کمانډ دی شو فلیش ورکا څه وایي خو زه فلیش ورته لګوم او زه کمانډ ورکوم دوباره شو فلیش چې کله ته فلیش کې نو دا وګوره په فلیش چې کوم فایلز دي هغه ته ښکارا شو کنه شو اوس په دې کې د چې کوم آی او اس دی د راوټر هغه فایل کم یو دی هغه فایل ایکسټنشن با پته لګی د سنا د ډاټ بین نو چې کوم زمونږ سره د ډاټ بین فایل دی دا به زمونږ سره څه شي وي د ډیوایس آی او اس وی چې چرته سٹور کیږي په فلیش باندې صحیح دی نو کته وګوره دا زموږ سره د چا فایل دی دا ټول دا چې کوم د دې ځای نه سٹارټ کیږي دا زموږ سره د چا فایل دی آی او اس فایل دی په فیوچر شباب یا موږ د دې بیک اپ اخلو د بد راوټر نه موږ یو اس بي تا کاپی کاو فردر به ځان سره پرېږدو کې دې شي فیوچر شي موږ آی او اس کریش شي به دوباره سکاو اپډیټ کوو بای صحیح شو دې پورا نو دا زموږ سره څه شي دی فلیش دی کلیر شو څومره یوز شوی دی دومره بایټس یوز شوی دی او دومره بایټس اویلیبل صحیح شو د دې سایز وړو کې وی ځکه چې په دې کې مونږ خو څه نه ویډیو دو نه فایلز دو خو صرف د چا فایل وی آی او اس فایل وی نور خو د دې نه د سټوریج سره کار دی نه د مووی سره کار دی سره کار نشته صحیح دی ان ریم نه ډیټا کاپی کیږي بالکل کاپی کیږي او دا چې دې چې یو مطلب دې راوټر باندې سکیورټي کاو کړه او دا نه چې کوم ډیټا کاپی کړه په بل باندې بالکل کیږي بالکل کیږي موږ به پریکټیکل کوو صحیح دی ایون موږ به داسې کوو چې سپوز کدا یو کال کنفیګریشن دی د یو کال کنفیګریشن دی اچانک ستاره راوټر ختم شو ډیمیج شو صحیح دی غرق شو نو تبه بل راوټر راوړي بل راوټر به راوړي ټیک ته راوټر خو مثلا د یو کمپنی لپاره را بایوي خو دا یو کال کنفیګریشن تکولې شي ډایرکټ کې د شیا کنفیګریشن بل کس کړی وي نو پر ریل شي ګورا مونږ د چې کم کنفیګریشن دی د دې ځان سره بیک اپ صحیح دی راوټر سره ډیمیج شو بل راوټر کې د په within a second شي په 10 سیکنډ شي سره ټول بیک اپ دوباره انسټال نو دا به مونږ پریکټیکل کوو هغه د لپاره بیا ټي اف ټي پی سرور وي خو ټول کار په نتورک باندې کیږي خو فلحال خو مونږ یا نتورک طرف ته نه یو صحیح دی اوس به مونږ آی پی اډریسینګ ورته وایو بیا به یو لین نتورک جوړاو چې کله مونږ دوه ډیوایس کمیونیکیشن وکړو بیا به مونږ هغه سيزونو پر راځو صحیح دی
اوس دا زموږ سره کم یو دی فلیش دی بل زموږ سره څه شی دی روم د څه دپاره یوز کېږي ریډ اونلی میموري دی خو ماشومانو ته هم پته ده سره انسټرکشن سیو دي بوک کمپنی چې کوم انسټرکشن ورکړي جست صحیح دی ته څه بل کنه یو سافټویر لیکو دي بالکل صحیح دی ځکه مونږ ورته څه وایو څه ورته وایو مینی آی او ایس ګوره لکه څنګه مونږ په وینډو باندې لیپټاپ کاوه چې که مونږ ته بلو سکرین ښکاره شي د کمپنۍ طرف نه صحیح دی مونږ ته یو پلیټفارم راکړي مونږ ته کمه میموري راکوي بالکل او چې کوم مونږ ته بوټ سیکوینس هغه ته مونږ څه وایو دا بوټ آپشن دا هر څه چې راکوي دا مونږ ته کمه میموري راکوي روم راکوي اوس د راوټر چې کوم روم دی ایو بل کار هم ورسره کوي پوسټ د بوټ سیکوینس سره سره د سکي پوسټ نه راځي پاور آن سیلف ټیسټ د دې نه سره راځي پاور آن سیلف ټیسټ اوس د دې مقصد څه ګوره چې کله دا ډیوایس ان کېږي نو د پوسټ په هیلپ سره د ډیوایس د ټول انسټرومنټس چیک کوي هر څه چیک کوي چې د دې په انټرفیس کې څه مسله نشته د دې پروسیسر څه مسله نشته دی ان کیس چې مسله راشي د به میسج جنریټ کوي یا به لایټ جنریټ کوي دا هر څه دا د چا په هیلپ سره پوسټ صحیح دی چې کله ان کېږي لکه څنګه سهار وختي مونږه ان کېږو نو لږ ورزش وکړو که نه وکړو چې داسې نه وي چې ګډوډ شوی وم صحیح دی نو دا د چا کار دی پوسټ کار صحیح شو نو دا هغه بیسیک سیزونه دي چې کوم